السلام علیکم ګرانو قدرمنو کتونکو نن منګه په سینګاړه تحصیل برنګ کې ولاړو دلته چې کومه سانحه شوی دا کوم ماشوم وبو وړې دي هلته ولاړو زمنګ سره د ډډیک چیرمن ایم پی انجینر اجمل خان صاحب زوی په هغه ځکه هم موجود دی داغنه طرف ته ورزو چې دغه کومه مسله راغلی داغه والی سره د دلته د سمره ټیم نه موجود دی او دلته دغه حوالی سره په تاسو اپډیټ درکې السلام علیکم وعلیکم السلام زیر محمد خان ټول نه پیل خو زه د ملکان ټی وی شکریا ادا کوم چې موږ له لک ټیم راکو او منیرګل کاکا تاسو لک دی خورا شه د دې منیرګل کاکا د موږ د برنګ قوم دی او د دو بچی چې کوم دی دا د غښوې دی تقریبا زه خو بل پرونه د شپې راغلی ما غالبا داسې 9-10 بجې وي چې د دې پشاور نه ماته څنګه اطلاع میلا شو نه زه پشاور نه ډیریکټر مین صاحب ایم پی ایس صاحب د سیده روي سم چې را ته په منډه ځان ورورڅو نو غالبا داسې 9-10 بجې چې زه راورسېدم نو د هغه ټیم نه والا تر پرونی ورځ هم زه ټوله دلته وم او امجد صاحب ډي او چې کوم دی د ریسکیو آفیسر نو هغوی هم موږ دغه کړي وو هغو هم شکریا موږ ادا کوو چې هغوی هم راغلي وو د دې دغه جایزه یې واخیسته او خپل ټیم دغې وکړو او بل د ایسي صاحب هم زه شکریا ادا کوم چې هغوی هم پرون دلته راغلي وو ویزیټ یې وکړ نن چې کوم دی د پېښور نه پرون موږ ته منیرګل کاکا د دې بچه دغه شو نو دې موږ ته ویل چې د موږ ته د پېښور نم ټیم که تاسو دغه کوي نو ښه به یو نو د باجوړ ټیم چې کوم خو په ټیم را رسېدلو او نن ورته د پېښور ټیم هم راغلی وو نو زه چې کوم د پېښور نه ریسکیو والا راغلی زه د هغوم ډېره زیاته شکریا کوم نو فی الحال خو زه دلته ناست یم بس انشاءالله سرچنګ روان دی نو بس د الله نه موږ دا یو سوال کوو چې الله ته په خپلو قدرتونو موږ ته را پیدا کړي نور چا سره ټیمونو والا سره رابطې شوي چې راته څو پرې دغه ماشوم مندلی شوي نه وي دغه والی سره ځکه چې خلک ډېر زیات په غم او درد دی او ته خلک ډېر زیات مشکلاتو کې دي ستاسو څه هلې ځلې دي راتلونکي وخت لپاره چې څو پرې دغه ماشوم مندلی شوي نه نو فی الحال خو جی دغه پېښور ټیم چې کوم دی دا موږ ته دا اطلاع ملاوي چې د دوی لکه د ټولو نه په ټاپ باندې او ټولو نه ښه دلته چې مخکې یو څو کسان لکه او سیند کې دغه شو هغه هم دوی رئیستي وو نو دوی خو ډېر ښه معلومیږي او نور هم زموږ انتظامیې سره خبرې روان دي چې نور اکسپرټیز چې کوم دي هغه موږ راولو دې دغه وکړو د کمانډنټ صاحب چې کوم د باجوړ سکاوټ والا چې کوم کسان دي هغه هم کېدای شي موږ راولو نو فلحال خو دوی روان دي دوی خو موږ شکریا مده کوو دوی ډېر ښه دغه روان دي نو دغه خاندان کوم چې ماشوم پرېوتې د هغوی والد صاحب موږ سره موجود دی په برنګ سیند غاړه کې د هغوی سره خبرې کوو السلام علیکم جه سره موږ چې کوم دی دا د دې کوم خلک دی دا دلته د عوام د دې خو ډېره زیاته شکریا والا دا کوم کنه بیا زما بچای و الله را کړی وو او الله واخیست موږ پې د الله نه لاک لاک راځي ابل پرونه چې کوم دی د ناوګۍ زاید کمال صاحب دی کوم ایسي صاحب چې کوم مشران دي رباجول دام راغلی او دا غوم زه غټه شکریا ادا کوم ځکه چې هغه ټیمی په هغه ساتر لیږلم دی رباجول نه چې کوم ټیم دی دلته کې لګیا دی خو دا ځینې کار دا غو د وسه بار دی د غو د وسه بار دی بیا دا نن چې کوم دی کوم ټیم راغلی دی پېښور نه د پېښور نه ښکته راغلی نو دا ټیم موږ ته د سبام لازمي دی چې دا ټیم زموږ نه ایسارېږي نو موږ پرې ډېر پریشانه کیږو ولې چې د یو سو اوزار پوره دی لکه د لمبوزن ورسدي ښکته د سیند کوزیدلو اوزار ورسدی نو د باجوړ والا غریبانان ښه محنت کوي خو لکه دغو صدغه نشته لکه اوزار ورسه لکه نشته کم دی دغه سیند مناسب د دوی د وسه بار دی بیا په دې کې چې کوم دی د مشرانو داسې خبره کوو چې موږ د ټولو شکریا ادا کوو زه هغه جمعه سید چې شکریا موږ ادا کوو ځکه چې هغه هم دغه ټیر ټیر ته ولګاوو زه هغه خپل وس مناسب منډه تړلې کوي غریب کنه کورسو پرې ټینټې ولګاوو شکریا ادا کوو اے دا ټینټ او کورسې چې کوم دی او کم د خوراک تنظیم دا جمعه سید حساب کړی دا دا جمعه سید حساب کړی کنه دا جمعه سید شکریا شکریا ادا کوو زمونږ تمه دی مې نه سیب دن دا دی پی ایس ایم نم دا چې دوی به کوي د خیره سا زمونږ سبا ایلی پی مې نه سیب هم کوي پی ایس ایم هم کوي کاغذ نور د باجوړ مشرانی اما به کوي هغه ای سی سیف دی ڈی سی سیف دی څومره دوی نه کیږي څومره دوی نه کیږي نو موږ ته غواړو چې موږ تر ټیمانو ضرورت دی دا که په پېښور کې که دا په اسلام آباد کې نو دا ماشوم چې څو پرې نه راوتی نو دا هغه پرې لکه زمونږ مطمئن دغه لکه نشي راتلی که نه لکه زړه ته سکون نشي راتلی نو موږ د دې ټولو مشرانو د باجوړ د ټولو مشرانو ته هر ځای کې چې کوم دی د دې ته موږ دا وریسې ورکوو چې لکه موږ ته د ټیم ضرورت دی دا کم چې نن پېښور والا ټیم راغلو دا سبا لازمي موږ ته پکار دی
شو جمعسته د سیب چې کمی مرستي کوي موجوده ټیم کې لګیا دی هلی ځلې کې وس ملګروي چې هغه د زنګو کوشش هم کوي اي دغه سیاسي نمائندګانو کم چې زمنګ مشران دي هغه خو به سیاسي هلی ځلې مونږ او ریکوست کو چې د دې کې پوره پوره مرستي وکړي چې څومره د هغه نه کیږي تر وسه پورې هغه ستاسو سره دغه سمرستي کړي دي دغه والي سره یاره بالکل ان شاء الله چې ټولي کوي مرستي کوي جمعسته د جسم کوي خمنډه تړل کوي دا نورم کوي دا نورم کوي مرسته کوي لکه دغه زنګو مونږ دا دو درې ورځې لګیاي چې مینې سیب ته وایي پی ایس ایف ته وایي چې دا موږ ته ولګوي زموږ سره د سیند غاړه کې یو بل نوجوان موجود دی تاسو د کوم وخت نه دلته موجود دی چې دا ادې سره راغلی ده بس دا درېمه ورځ هم ده چې لګیاي په لاش پسې و بس باجوړ والی یو ټیم راغلی دی هغه هم کورګزاري کوي خو کمزوری دی د سیند منځ ته نشي تللی غوپا نشي وهلی بیا په دې کې نن د پېښور والی ټیم چې کم راغلی دی هغه خو گزاره کوله هغه واپس لاړه نو مونږ ایم پی او ایم ان ته دا خواست کو چې هغه مونږ د دینه باندې ټیم را ولګیا کراچۍ والا را وغواړي یا د سوات والا را وغواړي یا د لاهور والا ټیم را وغواړي یا یو د پېښور والا ټیم خو چې لازمی سبا را وغواړي کم ټیم چې مخکې راغلی و د باجوړ نه هغه خو خپل علي ځلې کوي خو دې له مکمل لمبوزن په کار دی آر سړی خو لکه مونږ په خپله خو ګرستی شوی اوس دا څلور ورځې وشوې رستلی به م وایي مونږ ایم ان ا او ایم پی ایس ایف ته وایي د وسه پورې دوی په څلور ورځې کې زمونږ لکه هېڅ مرسته ونه کړه څلور پنځه ورځې وشوې او لکه دوی دغه په مزمات او په دغه راځي او لکه دغه نه راولي دوی د مونږ دا خواستې کوو چې مونږ په هر ځای کې که په اسلام آباد کې که په پېښور کې او که پینډه کې په هر ځای کې لکه مونږ له تکړه کسان راوړي چې دا کار وکړي او لکه په مونږ کې دی لکه مونږ به کړی عوام او لکه خپل کوشش کې پوره وکه خو لکه وای نه ک مونږ دوی ته خواس کو چې تاسو مهرباني وکئ لکه زمونږ سه په دې سخته په دې غم کې لکه دا کار زمونږ وکئ او لکه چې کم ځکه کم ټیم یې هغه تاسو لکه مونږ لره ورس بالکل نه جی صاحب نه دی زمونږ سه ولاړ دی ښه مضبوط هر خدمت کورسۍ تمبو هر څه ولګول د خوراکي د هر شي مضبوط کار یې لوک او په دې ځکه کې هر منډه او لار څه د حاجي صاحب دي او الله دې خوشاله کړي زمونږ غټ خدمت وکړي جمعه سید حاجي بالکل ان خدمت مونږ ټول وکړه او ولال دې ښه مضبوط مونږ سر به دې ځکه کې غریم او هر منډه وکړه د کورسو پرې د تنبوانو پرې د خوراکي پرې جمعه سید حاجي بالکل ان مونږ ښه خدمت وکړي سیل په غاړه چې زمونږ نن درې ما څلورم ورځ ده او په دې درېمه څلورمه ورځ کې مونږ د دې سیند په غاړه غاړه ګرځو زمونږ د ناستې ولاړې ځای نه و زمونږ د تمبو ځای نه و د نور ښه و بد ځای هم نه و مونږ له جمعه سید حاجي سامان راولېږه او جمعه سید حاجي مونږ له غټ عزت راکړه د قوم له ما د قوم او زما د علاقې چې کم سړی مونډه کوي کم سړی مونډه ترړه کوي کم سړی زما د قوم عزت ساتي د هغه سړي د الله عزت وکړي الله دې بچو له ترقي ورکړي او زما د قوم د عزت د خبره چې یو سړی داسې په دې وطن په علاقه کې پیدا شي نو الله دې نه خراب ما د جمعه سیر جسر نه ډېر مشهور دی مونږ له د ټین د غم وکړه چاول ماول د غلم وکړه کورسو مرسو سب دغه لوکه مونږ د جمعه سیر جسر نه ډېر خوشاله